افغانستان د کرکټ یو زرینه بل پاڼه هم تاسو و واوختله او د لومړی ځل لپاره د نړیوال جام نیمه پایلو به تلار پیدا کړل دا افغانستان د کرکټ د ملی لوبډلې د دغه بریاو رازونه څرګې دي د دې ترشا څوک کار کوي د دغه بریاو پیغام نړی ته څرګې پداگن نړیوال جام کې افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لسترې لوبډلې ماتې کړلې اغه لوبډلې چې پر یو ډول باندې افغانستان ته د لوبڅخه همین کار کړی وو داو ګڼ نور مسایل د نن شپې په دیت ځانګړي باس کېلرو خوتر ټول مخ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ورستي باریام مبارک شه درانولیدونکو سلامونه ستړي ماشي زه فريد الله محمديم تاسو ته د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د ورستی او بریاو پاړه باندې ځانګړي خبرونه کوم دا هم دې بس لپاره سره درانه میلمانه دي د افغانستان کرکټ بورډ د کورنۍ برخه مسئول نظمجار عبد الرحیم زای صاحب همداشان د دا افغانستان د کرکټ د لومړی وراجو مشر شاهزاده مسعود صاحب او همداشان د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د ټیسټ او یورډزنی لوبولو لوبډل مشر اشمات الله شهید صاحب او همداشان د افغانستان کرکټ بورډ اجرایه رئیس نسب خان را سره ملبان دي د باس ټولو درنو ملمنو ستړي مسی بريام مبارک خان په لاته سخه کو لومړی د بريام مبارک سره استرالیا مو ماتکړه بیا بنگلاديش غوسنی ما پایلوب بسم الله الرحمن الرحیم لومړی سر کې خو تاس ته د ټولو نو ستولو دونکو او د افغانانستان غیرتی ولسته د دوو بریاو مبارکي وایمه کورابات تاسو ته تا هم مبارک به خان د بریاو تپن آسان نه تر لاس کیږي څه شوی د افغانانستان کرکټ ملي لوبډله د غټي غټي لوبډلې څملې او چپا کوي د دې تر شا خو ډېری لتون دي ا, آ... لومړی خدای تعالی په موږ بند خاص رحم ده په ډېرو مشکلاتو کې موږ ته توفیق را کوجه ډېر دیر... ا یعنی باز کارونه نممكن وممكن شو دیم ایمنګ د لوبغاړو تعالی تعالی ورکړی کوم استعداد چي اغه دی ممکن د دوی نمونه دم رغټ غټنی لکه د نور لوبډلو په خپل رایکه د نور لوبغاړو خدوې لزان غټ غټ لوبډله ماته کړي <تصفح> دریم پوسنی وخت کې الحمدلله د کرکټ بورډ د مشرطابه د روزونکو د دوړو لوبډل مشرانو دوی ترمنځ بی یو مسالي اتحاد او اتفاق دی کله چې دوی ټول پیوا صفه بندي بیرته دغه اثر لوبډله تزي او په لوبډله کې متحدره پیدا کیږي کرکټ داس لوبا د چپیو وخت نه کی پیول اس کسه نه باندې کیږي ټیمی لوبا ټیمی لوبا دلې لوبا نو کله چې دا ټول پیوخلوي یو فکر وی د بړیا فکر لري نو دغه نه تجارت زی بلې یو دغه لته چې په ورستۍ کې تاسې لیدلې وي مګ د دې د نړیوال جام نمره کې د نیوزیلند د سریلانکا د هند او د اماراتو سره لوب لړۍ ولرلې په داخله د افغانستان کې هم د لوګاړو تمره ناتی کمپونه برابر کړل دوی چې نړیوال جام ته تلو د غینا ډېر کم مخ مخ کې موږ د کوشش په جام سياله وکړې او په 10 سال کې چې د سریلانکا غندې پیوړی لوبډلا یې واز د نړیوال جام نه دوی ورځ مخ کړسي کې د نیوزیلند ناته مرینا تلو به پاتې کیه او الحمدلله موږ لوپډالا د افغانستان سره د سفري او سياسي او د بانکي مشکلاتو دوی د نړیوال جامنادوي هفته مخکې ويست انډیز تور سره دولتې تمرینات پیل کړل او د دو دوی سره د دې ون برېوونه دی او مجرب روزون کوي راځه و... پیغه باندې باسته درو چې څنګه مو وټاکه دا یو څه 일توناو چې دا باريو تاسو وی صحیح نن او پرون د لوپاړو احساسات پښتم بیا دی غوړست ورزم نورو ملبناته د لوپاړو احساساتو څه درکړل لوپاړو خو ماښتمره خبر وشوي اشماتي اغه د راشد او نبی سره د فکر کوم ګرباستر مې خبره وکړي راشد خو د تلغوندوی چې موږ دا غا هدف نه د موږ منزل مخ کید نو یو اټ ویو چې جام راوړم بیا وادم کوم کیدای شغه نو ما چې خبره وکړ ډیر مسلقه کیږي دوه کڅه هم ډیره غټه خبره ده ډیره لویه بریاده خپل احساسات ډیر په کنټرول کو د لکه مخ کې موږ د دویم پړاو ته چراغ لو پدې وخت کې موږ هدف دا نه ده موږ مخکزو نو هدف ځان ته ورټاکلای دی خوشاله خوم غويده سر د مخت مختا ته فکررم شته کړه بعد منه شهده صاحب نریدي د پاکستان پر ولای باندې ډټولو پر یاد دي نن په میدان کې نوی ام بریا دی مبارک سه د بریان لیت څو خودل بسم الله الرحمن الرحیم تر هر صد مخه سلامونه او نکه هله ټولو لیدونکو ته وران د کومه راب شمیتاس پختنۍ ته بلکل یو ډیره تاریخي بریال او یو سیمی فائنل ته په لومړی ځل موږ نړیوال جام کې لار پیدا کړل چې په دې سره د موږ د لوبغاړو مورال به نور هم زیات قوي شي او آئنده لپاره موږ اول خدای پاکو کې چې دا تورنمنت موږ وګړو د ورلد کپ ان شاء الله مورالیم قوي دا او باوري مچې د ټرافي براوډو افغانستان ته لخيره او بل یو غټ پیغام د دنیا ته چې افغانانو ته څوک مداخله ونه کوي یا نور د خارجه مداخله ونه کوي په هر کار کې هغه دغه د کرکټ لوبډله د کرکټ بورډ یو مثال د ټولو لپاره چې موږ چې مونږ کې ستدا دونست افغانانو کې او مونږ وله شو چې په هر ارخ کې په هر ځای کې موږ افغانستان په خپل خودرو او دنیا سره سیال کو او بل تاسو دې ما بارکه خبرو کړې نه نو مې درغښتم نارام په یادو نن نن دالته ته شادي غناره وا بل هغه چې خپل ګراوند کې لوبه کوي هغه بیل احساساتي بیل فیلینګ دی د میشنن ما تناکا ته ځ په کور کې و ما وختي ما مغاولبال نور تڼاستم یقین وکړ چې په دغه ټلویزیون باندې کتل ډیر زیات سختي او ځ خپل دومره فشار لاندې ډیر زیاده فشار لاندې او ما دوی زبک جګیدو مکلمه د سی واک او ګرځېدم مکلمه دی خو او ګرځېدم د فشار نه کم شي او الحمدلله لو برډ ډیره پزړپوري لوبه وکړه له او ټول افغانان خوشاله کړو دروښتم تاریخ استرالیا ماته څه دروښتم تاریخ موند پاکستان ماته اوس په بینځويشتم باندې بنگلاديش هم درلې دي سره بالکل که څه هم موږ دغه لوړدل چې دا دغه واسټ کوم لاسر اوړنه منلو په د دینړې والجام کې تیر نړې والجام کې د دینن خبره نه د نړۍ پرون خبره ده د لوبډلې باندې تقریبا د درې کلونو کار شوی دا چې ډیر ځوان لوبغاړي چې هغه مخکې د لوبډلې حصو وغه په لوبډل کې راغله او ډیر خ साबित شول ډیر مثبت ثابت ولا لوبډله هم ځوانه شولا که څه هم د غتیر درې کلونو مونګه کمیټه نه کړې د مونګه دغه ټیټ د لاند له لیول رینکینګ سره لکه ایرلند دو ټیمو سره موږ ډیر کم میچونه کړې دي او ام دغه واجه وا چې غټ ټیمونو سره سیریزو نه هم برابر شوو لاو میچونه موږ کړهل کصه هم اپ اند داونز لکه کلم بایلیلی کلم غټلی دی خو دغه د د هر شي راز د ما په نظر چې په کرکټ بورډ کپتانانو مشران دغه ټول په غیو حالت کې پاتې دي تغیر او تبدل پک نه درغلې نو وس دغه لاسراونې زد د هم باندې ګړنمه چې دغه میاوې لټ دغه چې مننه ما نه ما شوڅاپ د افغانستان د کرکټ سختي ورځي لتا څوخه پیلیژیا او ټولې وادواله د دې شیدان دي نن نه یې بریا سیمي فائنل ته ټاگ کداسته ساوروکو د 2010 2010 2015 کلونو څخه بریا دې مبارک دا تصور دې کاوه بسم الله الرحمن الرحیم محمد ایس سلام تاسو ته تا. او تاسو ته طریقه د میز ګډونواله ته کتون کوته زه فکر کوم چې د افغانستان په تاریخ کې ا دابات په زرینو کرخ باندې ولیکل شي ځکه <applause> <applause> چې د افغانستان شرایط ته په کټوسره حالات ته په کټوسره او دا څالو رسېږي جنجالونه تبکاتو سره نن د افغانستان ټیم د دنیا اغمل کونته په نړیوال جام کې ماته ورکړی دا چې محمدي صاحب ماته خپي یاديږي په 2008 کال کې یو انګريزو په نوم د پیټر د یو مستनात فلم جوړاو او شهیدی صاحب دغه شی شهادت ده په اړه خبرو او جارسب وو په ټیم کې نو پغه وخت کې ما چې د دې ځوانانو انګیزه قاتله او د دې احساس د وطن دوستی میکو ته اگر چې د ما خبره به خیالي پغه وخت کې خو د دې دوه احساس د دې ته ودارم چې ما ورته ویل چې د څه وخت براشي چې موږ به په صورتون کې کلو کې امده غستړیا شته یاد کړه او دغه پاکستان کې تیات کړو موږ به دغه ټیمونو ته په نړیوال جام کې ماته ورکو خدای پاکه خبره اختیار کړله زه دغه لویه بریاد د تاسې تلویزیون له طریقه د افغانستان ټولو پټمن ولسته مبارکي وایم په خپل دغه ملي عتلانته مبارکي وایم ادارته مبارکي وایم دا کمیابي د دنیا د کمي په حقیقت کې د لوی افغانستان کمیابي ده او زه په دې باور او یقین لرم محمدي صاحب چې کډ افغانستان ځوانانو ته دغه سموقي ورکړي نه یوازدا چې د لوب په برخه کې د ژوند په هر برخه کې دا یقین او باور زلرم چې دوی باندې غسه بریا وترلا سکی اوم دغس پر مختګونه بکې را به شو د غنن نې لوب چې ډېر او حایجاني لوبا ډېر او چې زل بارانو بیا دری د لوبیا ما چې د خپل زوانان او احساساتو قتل او د دوی مې د قوی عزم وکړه او هغه یواله اتفاق مچ په دوی کې وکړه زه خو دوی سره تجربه لرم د دو ډیر لستور لسکا له تجربه ور سره لرم یو په دوی کې یواله او بل د پلان مطابق لوبکړل د خپل ذات کې ولوياب کامیابی ده دوی دغه پلان مطابق کار وک نور زب ديبا ورلره انشاء الله سیمفینال ته خووتل په سیمفینال کې چې موږ استرالیا غو ده یو قوي ترين ټيم ته د موږ ځوانانو ماته ورکړه زپ ديبا ورلره چې کم دغه سپلاني او دغه یو والی تشويق ورسره د موږ د مشرانو خو نه تشويق ورسره دغه ځوانانو سره دې امکان نشته چې جلوبې افریقا ته هم متوال کې بلاخره به دوی د نړیوال کمپ کپ د افغانستان ته راوړي د مونږ د ځ باور مه په خو هم درلوده او وس هم خوشبختانه په خپل ځوانانو الله کور دی ما شو څوب د دې د دې لوبډلې یووالي ته تاسو اشاره وکړه د دې راس په څکی ویني راس سدي چې د لوبډلې ځوانانه دا متحد ده دا پرانګیزه ده او خلوب هم کوي احساس د وطن دوستی چاته چه خپل وطن ګراني خپل هوا د ورته ګراني تاسو باندې غده خپل هوا د پر هر رقم قرباني ته تیاری زپ دوی کې انگیزه د وطن دوستی وینمه دا دی یو زپ دوی کې د یو ولد په دی وینمه چې دوی د خپل مشرانو زو زدغه کوښنه ډیره معنی نه کومه اگر چې زنه ور سره پیژنه اما څه پلان چې ور کړ دغه پلان مطابق کاری وک د دوی احساس د وطن دوستی دغه ښه نمونه ده چې ديبه نور همشاله په مخزي کړی یابته مننه جار صاحب بریا د مبارکسه یو له په خونه یو د کرکټ څخه 1000 صاحب هم یادې شه جار صاحب دا بریا د څه پای له وا او بسم الله الرحمن الرحیم په سر کې خو ټول ملت د غستری بریا مبارکي وایم چې په پای له وغه گیګو چې د څه پای له وا لډیر په خانه بسړی شروع کی ډیر بوګد خبره خوشک نشته د اغه چا چې کرکټل ته پایل کولمړی کرکٹ بنیاد کې خوده او تر دې وخت پورې روانو د لکانی وروزل همغه چاغه وختو کرکٹ کوچا د فکر منه کو چې موږ د ولا چت نړيوالې لوبي وکو دومره څوک نه و چې حتی مونږه غا جال وغه کیګد چا کارا چې 23 چيرتے... ول چې په خارو جاډبال کین د سامان مونږ د سولیک دولي او جنبل جتا نه دونې پیسې وی چې پټک چانو کې مونږ د ځان سره وګرزو خو په هر حال چلغی جنہ کرکٹ راپیل سو الکانو په چب سو باندې شروع وکړل او تر دې جهور چې کرکٹ وسرا ورسیده چې موږ په تیر نړیوال جام کې خپل سرسخت شي الماتو پاکستان او انګلستان ماتو د شهیدی سپناره باندې د شهیدی سپناره باندې هغه نارمخې یاد سره بیا به موږ یاد کو او دریب سی ورسته دجیډر ورسیده چېلخر سره موږ استرالیا ماتو هاه استرالیا چې غوي موږ سره لوبه نکي په مختلف مختلفو باندې رساله کوي او موږ لارینه روس بیا نیمه فایلوب دزو دا هغه څه دي چې یو خوب او خیال خلکو داسې فکر کوو خو د دې د اړتیا کولو لپاره خلک رښتیا هم شپې سبا کړی دي منیجمنت کار کړی اداري کار کړی دي او والی اتفاق لپاره کار کړی دا مشرانو او باندې لورینه کړی دا بیا بیا د غوښتنی پوره کړی دي پیلا بیل روزنیس کمپونه ورته جوړسوي دي دا ټول څه دي چې شک نشته د لوبغاړو خورې او هلي زلي دي چې دوی کړی دي پسرو مرونو کې تمرینات کړی دي خو یو شی باید چې موږ هیر نکو هغه دا هم ده چې کو کوچینګ سٹاپ ور سره دا که منیجمنٹ سٹاپ ور سره دا باید منګه هیر نکم لټول نګه خبره بولځ دا غنمه چې لیدرشپ ډیر خدا دمګړی رشید خان هغه څوک د چنړې د څوک بونی چې دور ته بال نې کړي د نړې د څوک بونی چې د هیرولین يرولین یې دار کړي نیوی یا دا اوټ کړي نیوی یا نشاد خان دا څوک د چنړې هر چانه د لوب غټلو تجربه لري نو دا ټول شاید دومره لوړ تګ کار نه شي او دغه مورال د په تدریجي ډول باندې پالکانو کې دغه ذهنیت سازي کړي دا حلکان ټول تداوي چې تاسو هر یو دا ورټی دې ک تاسو ډیره خبره وو او رچی په دایرې کې کوي تاسو هر یو دا ورتياله رچی ځان <تصحن> ځان تمې غټلې سي او اختیار هر یو دا ورتياله دې موږ په ونرانو ګوره فنړې کې ټول نړیګ سمره ټیمونو شل ټیمونو تروسی په ټوله کې موږ څلور غره ترغلو او تروس پورې دې موږ ونران لټول نه خلوبې دنګې زاد ورکول سویدا نبي رازي او کی پی او او کی او رنز او کی بلورز استرالیا سره یو کس اوټي صح صح ګلبدین رازي ګلبدین 13 ورس یو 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 ورمن کې یو بالمن کې بلوز بالنګ ترازي څلور اوټي لاسترالیا نیمې ځان ته غټي رشید خان په احساس شی وو کنن بالین کې چلور اوټی نوين نوين تکتا سپام کړیبل وز استرالیا سر کې شروع نوين وکړ فضل حق په نړي کې ټول نزياتې وکړي تخلي ته شي دا په دې ټولو باور سويده دې ټولو څنګه یې سر کوو دا یو مهم ټکی ته اشاره وکړه جرح سب د غره ټوپ وهونکو په نوم لړ کې هم رحمان الله ګوربز د افغانستان مکړه او په ټوپ پچوون کې هم فضل حق فاروقي یعنی څه یعنی دوم رغت نمونه او افغانان چې تاسو د خبري مطابق د جال زای چاين ورکو وسوسې خبرداري د 11 ځوانان دي چې تاسو ګورې مخینه د کرکټ دومره ډیر رنده لکورني کرکټ نه راوټو کېدل او غلطه لاړل پدې باور و وسو او دا باور دوی لري چې هغه جته ورسو چې کوم جن په باور سویدا دغه کرېډټ زو مشران تور کوم ځوانانې ټیم ته داخل کړي دا څو کاله مسلسل د درې چلو کال کېږي مسلسل <سؤال> په ټیم کې ځوانان ته جای ورکول کېږي پدې باور کېږي او غلطه هغه خلک د کور ودانې چې دغه باور پدې باندې کوي په لوب کې لوبي نوګوریدغه چې لاسټراو لري مانانا کورابت خان استرالیا هغره له د نړۍ د چوادزلې زمشتره خپل سریز لغوه کړی یای و ځانډاوه انګلستان هم ورسلام داس نن دا کمرستاس په خدمت کې د څور توایي زه په اول د خبرو کما چې استرالیا او انګلستان چې څومره ما کتلې دي د سلو کولو زیات په کريکیټ کې دوی تاریخ لري او د استرالیا او د انګلستان غونډه یو غټ تاریخ لرونکی وادونه چې رجګي یودې افغانستان سره د ارکم سیاسي برخورد کوي نو دا د دوی سره نه خي ما چې څومره د دوی د کرکټ بورډ مشرانو په مختلفو مجلسو کې سره ګورو یوهم په دې نه ده خوشاله د دې پریکړه دوی نه ده خوشاله د دوی حکومتونو په دې باندې د پریکړه دالو بس سياسي کړی دی بالکل دوی سياسي کړی دی او 13 ورس د دوی یو لوغړه د عثمان خواجه هغه مصطول ټویټ کې د خبره کړې وای کاش موږ د افغانستان سره لوبه کولای شو نو زوی اېماچ کدوې په سل کلو کې نړیتا شنوار ورکول شي موږ په لاس کلو کې رشید خان ور کړ کدوې په سل کلو کې هغه ورلد کپ یو څو ورلد کپونه ګټیم ګل الحمدلله د پلاس کلو کې سیمای فائنل ته ورسېد نو دوی کا سیاسي ادرسونه معلوم دي کا هغه کوم خلک ور سره معلومه کړی دا سیاسي ادرسو کې آلته بیا دوی ورتلای شي د غو سره سیاسي رقابتونه خپل پالل شي دوی باید مختادله په میدان کې مخکړه شي لکه سره کوم چې ما په څومره پیادي کې اوس د انګلستان اعلان وکړ موږ د افغانستان سره لوبه نکو هاله دا چې موږ په 50 کلو کې راتلون کې چې دوی سره هیڅ لوبه نه لرو 13 دوه کلوکم چې دوی سره دوی لوبه کړې دي نړیوال جام کم الحمدلله مات کړې دي دوی د انګلند لاینز لوبه ډلاغه مو مات کړې ده الیف لوبه ډلاي همدغه سه استرالیا تر ازو 2028 نړیوال جام کم څلور منډو لوبه تره بیللا 2028 نړیوال جام خټوله تیار ده 2028 یو یې مشمنډو متره واغټاله و... ووس... ووس لات... سلر رشت سلر رشت او اوس موسمه سره وشکه اوسم تروا غټه لا نو که دوی د سیاست میدان پریک دی مخترش د لوغو میدان ته نو د خدای په فضل او ان شاء الله تعالی لکه مخکه چې مو مخکه سره کمات کړه یم سخت مقابله ورسو کړ کداز دوی په دوارخی ځای باایلټرل سیریزو کرا شي ان شاء الله موږغه خوندور مقابله به تا سال ته مو وی نه صحیح بلور بیا هم په امدي استریاو کې پاتیکېږم دې د موضوع سیاسي کړئ دا او بار بار د موضوع سیاسي کړئ تاسو د سپورت د غوړتیا د وی محباً محباً، <تصح> ولی نه پر راضي لکه ما مخک اوس د استرالیا اېزرایل رئیس چې د نیک نوميږي پټر نړیوال جام کې ما په ممبئی کې ورسولې دل موږ ټیمه بهاده زیات صفات کولو ویلې هتا سره ټیم ان د ګراوند او اف د ګراوند یعنی په میدان کې او د میدان نه باندې و دمر مسلکی چلند او دمر مسلکی برخور لکه دوی چکه ډیر كامل او دلیل لري دا د د خلای الفاظ دي بیرته چې دوی سره مخې نو دوی بیرته هغه خبره کوي چې مخ سے شاته حکومتونه دي اګه تر بلکه و سیده کوم دوی آخري خپل اعلامیه چ خبره کړه په دې کې دوی و چې مخ حکومت اجازه نه راکوي په افغانستان کې د د مشکلات دي نو کا یوره د مشکلاتو ته زوبې خپونه نه دی کې پیوهه واد کې دیموکراسي ده بلکه جو بلکه بادشاہت او په بلکه سل نظامونه کومونیزم دی او هر هوال داخلي مشکلات لري نو کا د 64 سره لو به شروع کو بیا مجبور ش ټول پکور کینو زم چې خا لاري دغه دا چې د لو میدان ته راشي یا سیاسي مخالفتونه رکبتونه د شاته واچوي ما مخ کې د سل سل کال تاریخ لري دوی بای د افغانستان کرکټ بډ سره لو به وکی او لاته دی وکی ماننه څنګه لکه شموت چې موږ کله کومه لا تړ وشي په هر ډګر کې موږ نړی ته ډېر خزلې دلای شو کور جواب ماننه شهید صاحب نن هم استرالیا بنگلیانو ته ډېرې دوايو وکلې د دواې قبول نه شو لکه چې صاحب وي هغه واقعت حتی کرکټ بورډ یو ټوئیټر هغه وکه پوسټ کړای پوسټونه یې کړی بالکل موقته زکه یغوي خو مطلب که حقیقت و یو شپګ ورلد کپونه غټلې دی, دی او پیاوړې لوبډله ده او د دوی په تصور کې مانه چې موږ به سوپر 8 ترازو بیا به موږ پاتکیږه افغانستان به کوالیفای کیږي دوی خو سوچ او فکر د رقم نو خو بیا هم افغانستان خپل پاور خو د خپل دغه لوبډه خپل همت خو ده چې وس موږ غلوبدل نه یو چې مخکې به یو وخت د دنیا دغه ورلد <سؤال> کپ د کی چې مونږه پارټیسیپیت کاو یا برخه وبم پکې اخستله د بده مونږ لپارهم غټه خبر واو د افغانستان د ملت د خلکو لپارهم غټه خبره واچې چې صرف ګډون کوم چې لوډلا ګډون کوي پکې بیا د سي وخت راغی چې یو وخت دغه غټ لوډلو به مام دغه غو شکایتونه کول چې لکه د افغانستان ورته نور لوډل <سؤال> چې اسوسیټ ممبرز وي دوی بد ورلد کپ کې دغه غکه برخه و نه خلې دوی سره لوبي کول د وخت ضایع کول دي خو کته تاسو وګورئ افغانستان په دنیا کې یو سپر طاقت جوړ شوې چې تیر نړیوال جام او دین نړیوال جام کې کومي کارنامې مو کړې هم د کې پاتې کېشم د ماکسویل زکه یادوم چې ډیر خلک د 2003 م لوبې په یاد په ماکسویل د زړه یخ څه چې ګلبودین اوټکا ډیر زیات ډیر زیات زکه زنه غواړم د خبرونه بيخي درید د سیاسي برخه نراوږي جړه د پیخ څه ډیر زیات مې زړه پیخ شو کله چې هغه د 2003 نړیوال جام کې ماکسویل کومه کارنامه وکړله ا د یو کیپټن په هیس ز ډیر زیات د نوم سره دیا ساسهاتو لري نو سره ماسه ساتو هغه یو دسی یو کارو چې د کرکټ په تاریخ کې و وسه پوره نه ده شوی او بیا د کیپټن په هیس ډیر یو بد او رزو دي مال لپاره نو تروسه پوره هغه تر دغه تیر میچ منګ استرلیانو غټ دغه ارمن دی موچې من ته خدای پاک دسی موقع پلس راکټ چې منګ استرالیا په ورلد کپ کې و هو کنه هغه من نلاړ لا او مکس ویلا غسی یو کارو ک د سې ورو ورو غلطیانه چې مونږه وکړلې په میدان کې د غلو واج نه مونږه غکم نه سېمای فائنل نه پات شوو نو بیرته چې هغه 13 ورځ د دوی هغه غرور چې به مال تکات په میدان کې د میدان د باندې چې کاته هغه غرور دوی مات شو او د مکسویل چې کل اؤټ شو ز ډیر زیات خدښت احساساتي شو او د اخر کې مې چې دوی کیپټن کاته یي دوی هغه خفغان مکه ته نو ما خپل ډیر خوانته نه اخیسته صحیح په یغنر ایوال جام کې د مکسویل کېچ ډراپ کومجیب تاسو به ډېر پړځوراو او سا خبره ختمه شو چې مجیب زړه تا کیاسي لګی ناموخ نه زورولای د کیپټن په حیسب بعد زکه کیچ د هر چا نه ډراپ کېدل شي د کیپټن یا کوچ توقع لوبغاړي نه دی چې هغه خپل سلفي سده افرتو کې لوبغاړي یا پرا کوشش وکي نو کې درپ کېدل د هغه حصې د موجيب خو قست نه کوول هغه کار وشو او بیا دغه نه بعد هم ما موجيب ته منفي خبر نه ده کړې ما پوره تشويق کړې د په صابای ور سره کېناسته ما ورته ډیره مثبت خبرې وکړلې و او بالکل دا یعنی هغه دسي زيني وخت د هندسي او کاروشي کنه چې بیا غ باندې لکه یوهره په 2021 ورکو په حکومت ما غ بین سٹوکس چې ور کړو دی انګلند د ويسترن انډیز خلاف اخیری ور کړو 2040 2040 بلک هغه میچ بیا د ډیر وخت له هیرانو وته بیا بل ورلد کپ هغه بین استوکس راغی انګلینڈ لپاره ورلد کپ وغاتنو د خبره رازی لوبغاړي سلطنت د وطن ورس خبر جنده ولارد ما سوچم د فنسان کرکټ ملی لوبډلې نننۍ لوبدې چوکاتله هغه ورځي لوبرني ورځو تا خارسو دیغه تلافید دیغه جبران دی کاملان کاملان به هغه توقو چې نور نړي د موږ ندرلودله چې دا وانسره تیم په داسه اسانه سره داسه نړیوال جامونه ته نړيوال لوبکه په دې رقم د هغه د استوقو ندرلودله ما مخکې د ټوله جزمن از جواب غو په دمه باور درلوده چې دوی دومره د خپل وطن سره مین او محبت لري او خوشاله د لوب سره چې دوی په ډېر کم وخت کې دغه مقام ته ورسی کی چ ورسدل اما دغه ترڅنګ به ما همیشا کاجر سپته پیې دی دا خبره مې کوله خوندنه بیا هم په سټ تنظیمي طریقه ورتا کوم کله کلا, کلا ول واخد غات ولې ډېر اسانه ای لستر اورلې bale او اسانه ای خصات نه بیا ډېره سختې زه په دې باور او یقین لرم لکه مخکې شهیدی د استرلر تیم ته اشاره د لږ غرور او کبر او دای دای دا زه ما په واخه هم کله کله وخت موږ ټیم نم شوې دي خو بیا مات خوڑل دا اما ما به مشه توسيہ ورته دا چاته ولې موږ ټل ساتنه په دې شکل باندې راځي لکه څنګه چې راشد ولج غرور ما کوي بله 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 ساتنه په دې شکل باندې چې 100 بام خوري کی اعظم په دقیقې لکه چې د اوس راشد خبرې کی چې موږ اعظم قویده چې موږ به د ورډکاپ مروړو دا اعظم دا دا اراده دا په دغه ازم اراده او په خواري او په مهنات په اتفاق ته هادي ذات ولېسه تلسي کچیر خدای مکړه بيځای غرور يا کبر پیدا شه موږ به ډېر کوچني کوچني تمونه هماته خور دا ما تجربه کړې زاد خپل ژوند تجربه درتو يم حسین د کرکټ پارسا کې زما پر باندې و اوس د مالو بیا ځسترا چس درانولیدون کوس هم لانده تماره دران دله دونکه بیا هم خره غلاست زموج دانګړی باس دوام لري مسعود صاحب میربني نور دغه خبره میکوله چې موږ الحمدلله اوس د موږ لوبډاله په یو ډیر خمو خف کده د دې موقف د شیطانو د پر خواري مهنت او هغه سلام مشورې چې د مشران د خو نه ورکول کیږي په غیبونه به مخکزي ان شاء الله تعالی بړیا به با د موږ په نصیب باندې بل جنابي محمدي صاحب د خپل د ما امورياته دا لري غادر تکومه دا یو لاند اقتصاد تکومه دغه حمید حسن د موکسره بچته د خپل بهترین پاسبالارو یعنی ته باور وکړه چې د اروپا چې کوم ټیونه چوو دغه جارت معلومات شي دي سپټم معلومات شي دای بهول چې دای په لوډاله کې دا یعنی الټمه په اروپا کې د نستر رکا ولا خصوصا ايرلند دومره سترګه به کوله چته خو بیا غه پاسبالار سلامي د سنور سره ده ما به مشه م د سن ته وی وزم د ما خبر اوري چې خدای ز نورم توفيق درک خو ګوره د خپل باطوري سره به ز غرور کبر به نه کوي دا د کوکه د هر شي نه بلګي مګ په خپم کیو تیم په ډېر حالات کروان الحمدلله سره د د محدود امکاناتو محمدي س او سمګر امکانات نه له کئ انګلستاني چې لري یا د دنیا نور تیمونه چې لري موږم قناه نسبته غوته دا ډیر محدود ډیر کم دي اما یو څه چې لرو خانګه وطن دوستی او د وطن سره مینه یعنې زه په دې باور لرم چې نن د کوم لو بشوي دا ته د فکر وکړه د افغانانو احساسات زړه ته وخیمه خوسګه ځاړه bale bale په لوی ننګرهار کې سالو په نور ولایت کې به سالو فکټا او ګانو ولایتونو کې زرګونه خلک غواړو چې هميشه مې دا توصيه ودا مکړم نو تاسو تلویزیوني طریقه موایمه ورسې چې دا د ملتونو ترمنځ دosti وروابطي جوړي دا روابطي جوړي په دغه کې به سياسي مداخلی قطتن و نشي نه ملکونه باید وکي زه فکر نه کوم چې دا سره د ولس دغه یو فکر چې د مکسر دوی غو لري <تصفح> اما دولتونه دي خپل سیاسي غريزي لري خپل سیاسي مطالب لري او ارزش په مجموع کې د ملتونو ترمنځ راځي ماننه جرصب نن د پلوبداله کې څه ویل دا کدا لوپاړ ترمنځ همجغي د اوپننګ یا پیلیز لوپاړو بیا هم د راشد ورستي راتک څه پکې وویل دا یو شی چې په لوړدل کې له بخاره سیسټه دا څنګه اتفاق کوي اتحاد هغه نورم قوی سوید بل یو شی چې دومره لنډو هدف نه دفاع کول نو دا د ډیره غورلو زموږ سوال هم اسلام د طرفو د غورلو په فکر دا <تص> او د اغوی لار ده چې مونږ د اغوی لارې پیرا وسوي په غورلو په غورک تار کې زوري چلور غوره کې د نړي راغلو بل دا چې ډیر خلوبدل مشري په ډیر وخت خو اکثره الکانو کارول لو غړی ټول پخپل وخت سره وکړل ضرورت چاته بال ورک ضرورت نه ورنکه حتی تر دې پوري چې دی, دی غوړو هم پاسه د پزله حقونی مور پاتسو مونږ سره چې الاونډر دا ډیر غوړه الاونډر دی کې شک نشته دا ننګيال خروټه یو بال همونه کو پخپل دغه د دویم میج چې یو بالمن کې کریم جنات هم دغه حاصل کیاس د ګلبدین چې کله ضرورت سو په دوبرخه وخت ګلبدین راغی او دوبرخه وخت کې واخیصله زو چې د میج دی را ګرځولو لټول نو مهم پینټ غو په خپل کفتان سره کومبالینګ وکاو یعنی ساره ډیر کملی دل کې چې په کوم ټارګټ کې و دومره بیلنس بالینګ کولای شي فیلډینګ کله کانو هڅه وکړه خو فیلډینګ د منګو عمومي او مستون زړه چې باید بل هرڅنه په فیلډینګ وروسته موږ د توجه باید ډیر وروږږي تغه یو شی چې تروس پورې لازمه چې فیلډینګ د منګو لکه مستون زړه چې موږ په دې باندې وکړو ځار سق پلمړیو کې چې خل لوپډاله اعلان وسواله یو اني واکاوا چې توپ وهون کې کار دی او ډیرې ټکاپه ال راوند رانو باندې ټول چارو باندې سوي ده د تاسو شپکې دغه تش پکې ودی چې شک نشته دا مډل لډر داسې چې کلیک سو وای نه دا خلکو د غنیو ک نورم بیا زیاته کړله ولیکه تاسو سګوري ګلبدین داسې دا چې چوک د چمک د اوپنینګ کړای دا و متمر وتلای دا وان داون را وتلای دا اوس هم د غسې کوي تاسو په خپل کتلای نجیب یو ډیر خپې نشار دا, دا چې وخت تر سره او بخت تر سره یاري نه کې یو نه چرېدلای بیلکس دا په خپل تاسو ګوري محمد نبی مډل لډر کې ډیر خدا فنیش کړم ډیر خدا دا ټول ستدي دا کسان موږ سره ستدي خو بیا حمله د یو نیم کس ته شله محسوسي کی چې پای ډک دا سیبل دارا چی اوپنینګ دا چې مسلسل روان ده چې دغه لکان ته هیڅ ارتي هنده پېښوي که چې ته خدای مکه خدای مکه د موږ اوپنینګ نیمګړې کیږي یع کولغه کی کوم تیروتنه کیږي او زره اوټیږي نو په دې لاندو کسانو بډیر زیات فشار وي صحیح کورابات هم بیا هم تاسو تراځو دوه مسلې دي چې سره تړلې دي رشید خان چې کله کابل تر راغی د یو درانه حرکت لزار مقصد تاسو ميدانه وای ته ورغلی وی بیا د د ځان د لپاره د زړه قوت ووباله ام دا څه و بالکل راشد د راتک نځي غرز مخک خبر شو ما <تصفح> او شپې خبر را سره وکړي بیا د هرکلای پلان شوه نو چې مخک نه پلان کړو اغه ار څه نصابو یو په یو بالکل ام بیا غېز ماته چرمینځه مېرسیچ بو کوی هغه ته وښه میدانوی ته نو دا تقریبا درې درنيم څلور کاله پس افغانستان تر روان وو او ډېر ژلې وادهم کړخو بده کې پاتې راغله او بل اراشد مختص په نړۍ کې ګرځو یو د نش په افغانستان بلکې پټولا نړۍ کې چې هر ځای ته چې الحمدلله خل دې په جنې چې رشید خان د وطن راغلی نو لکه سره کوم یو دانچ خالدای هر لو بغړې مختفزړه کې محترم دی او د هر و, و سره مغدد سره کوم چې حق کې د غسن د قدر کړای دی نو دا چې د ډېر وخ پاسره روان وو هر کلايفه مغ حق نو دای بیرته ستیاړه تو وختو زنګ را تو وي وي اختیار تر ته اوسمه بیرته زړه نه زی مخته د دی وست انډیستر و بیرته تلح سره و بیرته ټاکت زړه نه کېږي نو دلته لکثر رقم چې هر کله وشه وتنوالو مینا ورکړه او لوبغاړي ورترغل اشمات فکر کومږي زوختي دائم نو پیغم چا خبر کړه دائم کرکټ بورډ تر <تصفح> تر نو دا مینا د خلکو چولې د هر کله چولې دو نو دا خپلم د خبرو کې دا وي د ورلد کپ مخکي زهني ارامتيته لوبغاړي ضرورت لري او دا عدالتو یو بل سوالم درم تاریخ مخکي ملاتار څنګه د ترنه یعنی تاسو باندې باور سوی تاسو دی وداري مسول ټاکل سوی یاستی سره خپل اتر شتاله نه د حکومت لیوال حکومت باور وکي او د شمشر خبره کولې شمشر خبره کولې وي د پاره برخه کې سبات ده نو ما فکر کوم در ډیره کریډیټ دوی تزي زکه موږ ډیر میا سالونه د اسلیدل د چپی و یو دوه سیزنバイルل باندې کپتان بدل شوی دی کوچ بدل شوی دی پلو بغړک پلو ډله کې زه اوسم ډیر 10 مې سالونه د اشمت ناس طيب خبر ده چې ډیر لوبغړی دي چې کوپتانې کوچې مو ګورټياب کلي ده په یو څو لوبخوونه ځلېدل بیا هم باور پوکو ته د الحمدلله ستور نې تجاور کوي هم دغه اس د دین اورست مکتج خبر راشي یمګ دامه تقریبا د دونیم درې کال مې وشول په دې اداره کې ترنن اپوري ماته د سه امر نه د شوي چې پلان کای یا مقرر کای لوبډله توا چوي یا ول د سو وشول میاش کې په دوو میاشتو کې ادارې مورته هغه چې موږ ورواړي پختنانه کې چې حکومت برخو تا که تاسو ملاتړ ته ضرورت او اختیار ته مکه پاسپورټ ریاست ته زو کومه ده نه وایته زو کا افغانستان بانک ته زو چته کرکټ یا د ون اورته و چې خدای دې وکړي ټولې ادارې داس نه زولې ساتلې خو فکر کوم هغه ټولې زیات به مخ ساتي یو برسوالرم په هغه کې د پلوډا لکه سبات په اداره کې سبات تر ډېره کرېډيټ مشره نو توورزي کپلانه ملکوي نو خامخ په دیک به غلطایم کېږي کامیابی به وي نو په دې کې دې مختشار لري ابل سوال په پریکته بیا بیا درته راسم شهيده صاحب دغه لوبغاړو اکثریت تاسو سره په وانډي لوبوکي یا یو ورځې نه یو کې در سره دي یا په فسلوب کې در سره دي اوس ګربز هغه لوبخاړي چې تاسو سره په یو ورځنه ی لوبکه ده تر ټولو ډېری منډې کړې ده او فضل حق تر ټولو ډېری بکټي اخیستي دي تاسو د لوبدل مشرب ته توګه باندې دلیل ثبولای دلیل خو دلیلونه زیات دي د دوی خپل استعداد د دوی تعالی پاک کوم استعداد ور کړی ده او بل لکه وڅ چې تلوبدل وګوره هغه سالم رقابت پکې ډیر زیات تا لکه مطلب می دا چې یو لوبغاړی مثال پر تور ګربز جيم تزي بل لوبغاړی راځي دغه ډیر جيم کوي تر څو هغه دغه فزیکی قوی سي او دغه مطلب ذهن کې دای چې و ګربز والی زی والی ز لاړ نشمه هم د سی فٹنس ته والیت ورکول شوی دا پروفیشنلزم راغلي د لوبډال کې ډیر زیات لو بغاډی که مثلا کدی کوچ لخوانه پرشر پینې دی کپتان لخوانه دی پریکټس وو د سیشن پرشر پینې خپل خپل خواري کې خپل مهنت کئ او بلغه باور چی مخ کې د منګ لوبډل کې لو بغاړو په ځان باندې او په لوبډل باندې غ باور لکم د نور به د نور لوبډل به موږ تل غټه خارې دغه وس ختم شوي دا ا دا لوبغاړي په یوه چمنګه د دوی سره یو لیول استعداد لرو ک دی مپ نظر د موږ لوبغاړي هر یو ک دی انډیا د لوبغاړو سره هم پر تل کې ز په باور م چې د موږ لو بغاډ ور سره یو لېوال دي مهمه خبر ده چې کونسسټنسی باید نور هم زیات شي مطلب د نو چې په درې مې شنو کې یا دوه کې پرفورمنس او کې او په دوه درې کې ونه کې نو هغه سره په ځهنیته پوره دا ټول مهمه خبر ده چې و سالکانډر پروفیشنل سوي دي او خپل فٹنس خپل تمریناتو ته خج دي دي چې احمد ډیر تمرین کوي محمود دی غنم زیات کوي چې د مخ کې لو ډل لو بغاډ چې دی غنه وس په دغه برتری دغه د زکه پرفورمنس مینه ما سوت ساب په اوسنۍ وخت کې په سيمي فائنل کې لا ساوث افریقا سره تاسو تجربات سوې د دې لوبنلۍ سره څنګه په پرمخزو سبق وو او څومره د بریال چانس وینه ګور جناب محمدي صاحب یو ښه د خپل د اتلانو چې لکه مخ چې دوستان ورته اشاره درول ده فردي لوبانه ده چې موږ کریډیټ یو نفر تور کوي یا شمت تور کوي یا بل تور کوي یا بل تور کوي دې کې به شک نه شي چې ونیم به کې ډېره خلوبه کې دا به اجتماعي لوبه ده او په دغه افتخاراتو کې ټول دوی شریک دي زرت څه فکر کوم چې په سنې شريت کې دوی ته په کار د دې چې د خپل مشرانو کوچز او کیپټنسي دا په کې مګر ډېر مهم رول لري جناب محمد حسید داد دغه زتجربه لرم چې د خبرې ته کومه زیه الحمدلله کوچز ټاپ هم ډېر خوینه ما او اينه زماره کوي فن سیم بده رخه وینه ما او دې تر څنګه ام ګزاح هم ځوانانه خوینه چې دا درې ور سره یو وی او دې کې امهنګي وی یعنی تباوار وکي ماته تر د بنگلاديش تیم چې هغه د جنوبي افریقا پیوړی ټیم د هغه هم راته کمزورې ښکاري چې دا درې اصله دوی په نظر کې ونيسي مرزا اومیتکاوما لکه څنګه چې مختصدا خوشحالي لمنزو د جنوبي افریقا په مقابل کې هم بیا د خوشحالي ولمنزو بلخره خدای ته خو امیده چې د نړۍ وال جام دا خر پر دغه دردیدلې ولس یا دغه ځوانانو په مټه باندې افغانستان ته راشد خان به وعده هم وکړي کموادم کی یو ځه بل دا راشد مې خبر اورې چې وخت بيو مارکا کوي لې چې لارې وال جبراوو بیا ودا کوي کا یو کې یو دوا کې وی کا درې کې او ته جاهزه ودونه هم سي وكي چې دا غف تخره ته محمدي سټول چالي واده ته جوړ کړې کورابات جارسب افغان کرکټ مې لوبډلا چې هند کَنډي وال جام تلاړله د هند څخه روزون کې وټاکا وېسټنډیز ته لاړ وېسټنډیز وټاکا د دې راستي یو څومره مهمه خبره ووځه په خبره لنډ حکم کار چا دا کار کړی نو کور دی ودانی ډیر فکرې کړې دا او ډیر مؤثر فکرې کړې دا تاسو تاسو اجه دې جا و کته اوسړی چالت رالوې سوې په غولو بغالو کې او په غوټول هیواد کې عمر 300 یی غلطه نیمه کرکټ نه ډیر کرکټ په خپل هیواد کې کړی نو هغه ته په چونه څونه معلومه قدم به قدم ورته ميدانونه معلومي یو چې په کوم وخت څنګه به هیو کې د څنګه بالرام سره څنګهی بیټسمنان په کوم وختو کې څنګهی د ورزه څنګهی د شپې څنګهی مازیګر کې لا وکټ به هیو څنګه کیږي چې ګراس په څومره سره کمی د غټور شان غډیرخه تشریکه ولې سي بیا دلته براو ته زلا غنه ډیر خوشاله ملجدي جانا یو لامل ده چې براو چې د الراونډر ده هم بالر ده هم بیټسمن ده بېلداري براو چې ما وکړه هغه غلې و جديجا خې د ډیر کار به کو خو دې په خپل لم دوم رئیس ساتي او اومده سی ساتي برخور د کډوال لوبکې د ټرينګر زیل لکه د فوټبال کوچ د راکمل او لړ تاسو حامید حسن لیدلې ولړی خبرې ډېرې نه کوي ولړی ناشتي خبرې ویني او خبره کوي لوړل مشره لړچا سره خبر او مقايده مغلطه ولړی نو چا دا شپږ کر چا کړې د ګمرنه څارچا کړې مشرطه بدی کور ودانې ډېر دقیق او ډېر مؤثر فکرې کړې دا او موږ مر مؤثر تمام سوید تاسو ګوري موږ من مخکې مندړي وال جامونو کې 2017 مندړي وال جامونو کې برخا اخلو خويڅ کله هم موږ د مور خوشحالي په نړيوال جامون کې نوول دلې لکه د تیر دوه نړيوال جامون کې چکو او د غټول ډېر کرېډټ او ډېر برخه چيدا یوه ډیر په کې ډېر روخان او زلندل صحیح جار سه بیا هم یو بله مسله زموش هډ کوچ ډېر آرام بريخي امانندې ما وولي چې دوه لغاتې چوکي واهلې وضعیت احساساتي و کڅې ای سابو آرام خونه ده نو پیګم ستات وله آرام کاری آرام نه ده د مونږه کوچ په هر حال د خپل وخت دیر, دیر غلای معلوم دی خپل وخت دیر آرام لوبغاړي او ملګر به کتلی امی دا سن اوټ کړه ویو وخت او د آرام لوبغاړي او دیر د سلوبغاړي چې نه مکررني لوبکوله هر وخت رنځونه کوي د 94 پام او څنګه او څنګه په دغه وجباني چې یو څو دغه سناک په دغه وجې کرکټ هم کاو آرام بیخینه د وضعیت منداسي او چې کتاس او کتلی باران لپاره مشاریکول د فیلډینګ باندې مشاریکول وکړ وکړ مشاره وکړه <laughs> دکه څومره پریبېګل چې ګلوبډیلې راشي خو خیر نه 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 نشارې کولې او نه نختيام احساساتي سوې وو صحیح صحیح ما څو څاپ هغه ورځ د پیاده چا مې دسن د زموږ اوسنی کوچ ته بالکوا انزورونه خبره سوي دي او خدای هابو یار زب نه و ما پاغل وو چې بزنه ما متن پی دی خو د میاسان یواز د نه ډیر نور خلکوم ډیر سترګې کور دعوت بیا درته راځم خان بل طرف ته راځم لکهبدا د نق طرف هم را واخلو تیر کال مدیر لوبي وبایل ویل یا فیسې د مو کامه وادي باریا ولې څوا محمد دې سپکلشت د ماته نو وویریږي هیڅ کله پر مختګ نشکولای ماته هغه خري یا ناکامي هغه سره د کمیابي د پرهڅکوي دا اوس د لوبوکوم پنځکلنه اف ټي پی چ جوړه کیا د روانو پنځکلنو لوبو پلان په دې کې موږ دا هم کولای شو چې د افغانستان څرای کوم لوبي ټولنیز دي د دنه خکته دي هغه سره لوبي وکاو یو او... لوبیم ډیرسی لوبیم ډیرسی او خلک هم خوشاله شي خو موږ ترڅو چې ځان کوي نا... لوبدل سره لوبي ونه کوې موږ باور اغه سپځانه زیاتې کی مثلا یو بیلګېدار کوم موږ په سریلانکا کې د پاکستان سره د دی... یو ورځنی لوبوسيریز وکړو په والا لوبکه موګ لوبډاله سره کوم لوبیدا لوب بیرته دغال ټولو بغاړي و د پاکستان چې کله موګ لوبغاړي د دوی سره و بدل ډاډا دا شو بیرته په نړیوال جام کې سره کوم لوبول نو د لوی لوبډلو سره چتلو بکوي ایتام سره په ډیر پرازي تا پرودکشن بایخوي تا دوي تشکومه 9 سپتمبر برابر وي هغه مخوي په نن سبا شرایطو کې ډیره سخت دي موګ یواز دغه فکر و چې لوبغاړي چې ترڅو هغه د لوی لوبډلو سرهونه جنگيږي په خنه شي کې خپل غلطی ورته معلوم نشي ترڅو دوی لکنن سباشتاس نتیجې وني داس نتیجې نشي راتلای صحیح خان نړیوال جام نیمه پایلو وبې پیغام دې چاته بس پام دې راغونډو پیغام می دا دی چې اول خوده ټول ولس یوګ لوډله دواګانو کی چې لکما مخک وټر ټولو وغایم دغه بریا ولې لته ده انشاء الله تعالی لو بغاړي متوجه دي تاسېب خبرونو کې پاکستان کې فارشي پا کې ویني الله تعالی د غبریاو مقتره کوي او پدې باندې زباوري مالک سره کوم چې ماده لو بډل مشر سره خبره کیږي د نور لوغړو سره خبره کیږي هغه سره کوم چې اتحاد پدې کې دغه انګیزات چې د مخته ده تک ان شاء الله دوی به نور مخ کیږي کور ته او بل آخري غوښتنه مې درلوده چې په لوبه کې بړیا او ماته دوه ورځې دی لوګډل چې ختکیږي یوای غټي بلای بایلی نو د خپل لوبغاړو ترمن ترڅنګ د لوبړل ترڅنګ په هغه وخت هر حالت کې باید دی ودرې کی یوواز د خیو راز ملګرینه شي کورډا شهید صاحب د یو با تجربه او د افغانانستان کرکټ د دوه فارمټونو د لوبدل مشر په توګه باندې څنګه کولای سوچي ساوث افریقا ماته کو راز بایو شکه واخیو سره تا وای چې دا پريشر پزان وانه چېو چې سيمي فائنل لوبدا د دلوبې وخلو او څنګه چې دی لوبغړ موরাল جوړ د قوی ده همداسي قوی موরাল سره ورشو او دی دی, دی بایللو غډار به موجود نه دی داډا دا لوب بې دوشي نو مطمئنه من انشاء الله چې منګه په بیٹنگ کې اول بیٹنگ کوو که خه ستارت واخلو او یا بولينګ کې خه ستارت واخلو که تاسو د کرکټ تاریخ کې هم ګورئسه هميشه ساوث افریقا لوبډله سيمي فائنل ته لار پیدا کړې ده هغه حالت د میچバイル له د نو غه زهني فشار د په لوبه کې په هر لوبه کې زهني فشار ډیر زیات مهمه ده د ډیر مهم رول لوبینو دا غوې অলريډي د زهنی فشار لاندې د ساوث افریقا لوبډلانو دغه یو مثبت غدي من سره د منو لوبډل <سؤال> سره نو چې خو واره <سؤال> ما ورشي او دغه پریشر په ځان وانه چې سیمی فائنل یا غټلو به دا ان شاء الله مطمئنه ما چې د سیمی فائنل به هم منګټو او فائنل به هم منګټو مخکمه مې خبر وکړل چې راشد خان زيده چې لوعدته جوړ کړی به چل کې ورلد کاپ راوړي د خیر پام دی چې ورلد کاپ راوړي او وعده وکړي ان شاء الله اور دا پیغام دی ورڅخه دی اطلان به دی ټول کې دیسې دا ژغتي واوري کله دوی وخت پیدا کي ځکه په لوبوک نو بالکل امره پیغام د بیا هم مهمه چې منګل ټولو بغړې باید په ځان باندې باور ولري دلته چې سیمی فائنل ته راغلي دا د منګل ډله د نه سوال راغلې نه په خيارات راغلې دا نه چا مفت ورکړي دا چې واخل په خپل همت په خپل غیرت او په خپل استعداد باندې راغلې دا هم د سړي په ځان باور او ساتي صرف دولو بي دي دوا نور ورلد کپ ان شاء الله افغانستان کور جواب ما نه نه ما سوچاپ نیمه پای لوبه ګټو بالې امید به ادم دغه سې چې ویګټو د اعظم د دایره ده ا ما محمدي سې یو شي باید مو یاد ولرو زې د خپل ولسا هم وای ما خصوص بله دی مشر په توګه دې په یو ورته مو هم د وای ما چې مو هم باید د ګټلوس غمو ولرو هم دې باید ولرو یو مهم فاکتور کلا کلا دی ځکه چې ز د سوشل میډیا کې ګور ما کله کله وخت د مو په دغه اطلان باندې چې نن مو ټول ملت په بیاړو به ځای انتقادونه د په کار نه دي ولم که غلو به هملی دوی د دو مغاتلاندی که ویم غټی د مغاتلاندی مخ مخ کده تر چې مخ په دغه محدود امکانات په دا کم تاریخ کې نن د دنیا یوړې یوړې ملکونه راته مات کړل دا د قدر دی هم د غملو هم د غټلو دوه ډس غم باید موږ ولرو خو خپل اعلان باید تشویق کو زو مت کوو مچ پاو سلام اندی سرا په خپلان سرا مخکې دغه د بیټنګ او د بالنګ خبره یاد شوه مو به مشات دوی ته ویل مال په دغه فیلډینګ کم ډیر کوشش کوي زکه کله کله به د انګریزان ویل چې کیچز وینډوچز ها نو تاسو کیسه وا چې په دغه کهملک دوی خواري و کی او نادیده دغه ټیمونه ننيسي په قوی ازم ورتر میدان ته س ان شاء الله دسه به موتیږي لکه نن چې بنگلاديش ما هغه د شہزاد محمدي خبره شاید په فیلډینګ دلیل دایي چې ډیر قبولي پلاو خوري وو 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 هغه هغه نو بیا د س یو څوک وو چې سل سل قسم به امره تر کومه اواز باوري خو بیا به چې غڅ خوڑه لغه به خوڑه ځاننه جار صاحب د کرکټ ته یو خدمتگار په توګه باندې پیغام چاته او په یوه غوړ په دغه په کله کپټن ټول خبري واضح کړلې زه فکر کوم نو رټیا باني چې په وغه گیګم خو زه د روانه ما کچې ته مونږ تاس کټو او سید پچ وضعیت نو پیګم څنګه به څنګه بني خو کوشش دا باید چې چاول بیټینګ او کوم پریشر نو اوس سیمفینل خپل پریشر لري سید چې اسا سوت افریقا تل په سیمفینل نو کې بایل له خوده سني چې تل به بیلی او دا لچات معلومات د شپې لی به کې به نه بیې څوک به غټي همغه کو غوړو چې پریشر لزان لري کو نو اول به ته پهنه وکم اما خپل نظر باني ولی چې سوت افریقا بالران چې دومره خنيدي سرل دچ بیٹنگ دک بیٹنگ دمره کلکس وایندای واځه مغه ډیکاق لګی هینډریکس نست کلاسن مزه نشته په کې که تاسو کتلی سرګولنن د لوبیدلې په خپل ملر چې خپینه شر دا هغه دمره رنجونندې کړي نه ما په خپل نظر چې اول بیٹنگو کو دا مونټډیر غوري د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د قوت ټکې چاته ده قوت ټکې بالند اتحاد تروسه هم تروس تروسه هم ساوکاو کتېس دا ما په خپل نظر خو اوس برابر سوي دي سره پورته بي سوورو و سره برابر سوي دي هغه خبرې په بل مکو مکه مونږه لکان سټارټ اخلی په قرار اخلی په اروانه کې هغه دوی څنګه پلان ورته ورکه غسه بکی خو تروس پورې مونږ ننګال خروټ نه هیڅ غټان داخشته مونږ کولای شو چې تبه سټارټ قرار اخیسته وکټ زی ننګال خروټ یا بلڅوک داس پاس راولو چې ازه پنځه چټری یوز کو اوه کولای شي چې هغه مونږ ته هغه خپل استعداد مخه یپزمن کې د مونږ رنځونه لګتی د موجيب ته شی احساسیږي دم ساعت خو فکر کوم چې یو څه احساسی کې څوک سره او زه که په نیو بلوان موږ سره بل د سوق نه نبی پرته نشته دا چاغاور نوکي او ان شاء الله چې زرا وګري ان شاء الله خدای وکړي کور ما بعد ستاسو ټول سره نړی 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 مننه خدای مله را په دې خوشاله ورځ باندې را سره یو ځای خدای دې تل داس خوشاليان لري چې تودې خبري یا سیاسي بحثونه پر خوشاله یول مان سو مننه درانو لیدونکو لا تاسو خپل ټول همکارانو دزړه لاته علامه نه کوم چې تر ورستی او شپږ پور ر سره وي زماشت د کرکټ د ورستی او بریا او پاډه باندې ځانګړي خبرونه فهم دی زای باندې پای ترسیږي په فائنل او سیمي فائنل کې د بریا په هیده باندې او پر دې هیده باندې چې جام راوړو دراشد خان په اده کې مشټول غدون وکړو د خدای په امر